مدام سی ظلم بیلتون په هجران په تصور کیم د ښکلي د زړه صبرې دل ګران دي نو جانان چې داسې خوی لري صبر بچینا جانان چې داسې خوی لري نو په تشو زور کمرا پاسم نو د جانان غم را لکل میری بلی دینا عاشقی خار مینا بازار دے د غم کوسی د جانان کورتا تلی دینا خو په یو تومت رنگ زړ شو زه چې منګې ګودر ته وړم تومت راوړم ډېر ښکلی مینه دروغو زړونو کار دی زمونږ زړونه غریبۍ وجلي دینه مالتانه بیلوینه زما خوږه جانانه کډې باریږي او مالتانه بیلوینه زما خوږه جانانه کډې باریږي. السلام علیکم ملګرو، زه یم ښایسته ګل خزان او پروګرام دی لالونه. نو نن هم دغه لالونو نه یو داسې لال راویستی دی راښکاره کړی دی کوم چې د ښکلي اواز د ښکلي انداز د زړه راښکونکي او دردېدونکي اواز سره سره خپل لیک هم کوي. نو د صفا سالار صاحب سره موجود یم. صفا سالار زما د وړوکوالي نه ملګری هم پاتې شوی دی، تقریبا 6-7 کاله زما او د زندګي یو زیات تېره شوې ده. تعارف به د صفا سالار مختصر داسې وکړم چې صفا سالار د ضلع مومن ګجرباغ سره تعلق لري. شاعري د 2013 هسې کوي. تقریبا چې ډېر زیات کلامونه صفا سالار صاحب لیکلي دي، خو دوی په ډیره یو غریزه علاقه کې پاتې کیږي، ډیر یو اړخته پاتې کیږي. نو د دې وجې نه د سیکرین د سترګې نه پناه دی. خو دوی د موسیقۍ په دنیا کې یو نوی قدم اخیستی په بیکګراوند چې تاسو ته میوزیک چلیږي. میوزیک رانږدې شوی لوی اختر دی، یار به مې راشي مسافر دی، ګمان مې نشي چې منکر دی، زما په خپل جانان باور دی، زړه کې به ما سا پخوانی مینه لري نه، پخوانی مینه لري نه، زړه کې مې و مینه د جانان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، زړه کې مې و مینه د جانان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، او فاتې په سلګو سلګو جړېږما نن چې دې د څنګه جدا کېږما، پاتې په سلګو سلګو جړېږما نن چې دې د څنګه جدا کېږما، غم مې شو مېلمه ستا د هجران سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، زړه کې مې و مینه د جانان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، مخکې وي بهار وروستو خزان راځي ماله د تېر وخت پسې ارمان راځي، مخکې وي بهار وروستو خزان راځي ماله د تېر وخت پسې ارمان راځي، لږ سوچ به دې کړی وی د ځان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، زړه کې مې و مینه د جانان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، او ای بلنګ تا ویل زه خو ستا یما ته مې مجنون زه د لیلا یما، ای بلنګ تا ویل زه خو ستا یما ته مې مجنون زه د لیلا یما، دا به مناسب وه ستا د شان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره، زړه کې مې و مینه د جانان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره،
زه د ګجر باغ سپه سالار ما پټ په زړه پتا پسې بیمار ما زه د ګجر باغ سپه سالار ما پټ په زړه پتا پسې بیمار ما لاړې هغه وخت چې د قربان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره زړه کې مې وه مینه د جانان سره پاتې په سلګو شو خپل ارمان سره په تشو زور کمه راپاسم نو د جانان غم راله کل میری بلیدنا عاشقی خار مینا بازار دے د غم کوسی د جانان کورتا تلی دینا عاشقی نیمه باد شاهدا چې معشوقی په طرف ولاړه وینا نو او مینه خدای او د رسول خدا دا نور مینی بے وفا تیر بشینا او مالتا نبی لوینا زما خوگ جانانا کھڑی باریگی او مالتا نبی لوینا زما خوگ جانانا کھڑی باریگی او مینی زور دینو دس پیلانو پشان لگے در پسی شما د سپیلانو پشان لګینو زما د زړه صبرې دل ګران دي نو جانان چې داسې خوی لري صبر بشینا جانان چې داسې خوی لري نو گل د گلابو را دین کونو د ډمبر ګلو می بخشینو ولاړ دینا د ډمبر ګلو می بخشی حسن دی کم ظلم دی ډیر دینو خلق د حسن مطابق کوي ظلمنا خلق د حسن مطابق ډیر تومتونه ډیر غمونه ډیر پیغورونه مې یارې کی ولیدنا ستا خو په یو تومت رنګ زړ شو زه چې منګې ګودر ته وړم تومت راوړمه ډیر ښکلی مینه دروغو زړونو کار دی زمونږ زړونه غریبۍ وجلي دینا ستا یارانه د چتو ښکار دی څوک چې د چتو ښکار کوي تش به راځي نه یاري د زور خبره نه ده کنی په زور باندې د یارا سیوایما ستا په دیدن پسې مې کړې شوګیرې دي ووړې جینۍ خو مې زنګوي سترګې مې سرې دي ووړې جینۍ خو مې زنګوي سترګې مې سرې دي مدام سي ظلم بلتون په هجران په تصور کې د ښکلي جانان مدام سي ظلم بلتون په هجران په تصور کې د ښکلي جانان مدام جړېږم د یار د غمه ژوندون مې تېر کړو په تمه تمه یار نه رادرومي شو زړه جمع دو مې بېللې د شپه میدان مدام سي ظلم بلتون په هجران په تصور کې د ښکلي جانان زړه مې خوږېږي قرار نه لري یار بې وفا مې ادبار نه لري په زړه خوږ منسوخ سالار نه لري باغ مې تالا کړو د مینې خزان مدام سي ظلم بلتون په هجران په تصور کې د ښکلي جانان په تصور کې د ښکلي جانان ډېر ښکلی ډېر زبردست ډېر په زړه ملګرو دا و صفا سالار صاحب صفا سالار صاحب د وخت راکولو نه ډېره مننه کوو یو جهان مننه ښایسته ګل صاحب
چې تاسو د هغه ځای نه رالی او زمونږ اواز او زمونږ د غم مخې ته یې وړاندې کړلو او دومره تکلیف هم وکړلو او خپل وخت هم ضایع کړلو او زمونږ خواله رالی. یو جهان مننه ستاسو، شکریه. ډیره مننه ملګرو. زه ښایسته ګل خزان درنه سره د خپل کیمرمین سنان مومند اجازت غواړم په دې دعا سره چرتم چې ښاد او آباد اوسئ د لوی الله په امان. درته مضبوط ولاړ چټان یم، زه قبایل د پاکستان یم، دنیا می پیژني پټان یم، که ته هندو زه مسلمان یم، راځه دا غزو دا میدان کو زور دی وینا، کو زور دی وینا.